چر عالم ارتفاعات دلته کې دی د باټ اف خال چوک کې یو ګران دی هغه وخت مې یو سړی ونیول دلته کې کو د سی په لخان دې سپینا جیت سوال غوړی دلته السلام علیکم ناظرین په دې وخت کې مونږ په کچیرو چوک کې روان یو چې کوم دی نو دا سړی مونږ بلار ونی دوه نو زموږ کم سی کم لګړې تجربه وی نو دا سړی مونږ راونی او په ډک لاس مونږ راونی په ډک منګولو چې کوم دی نو پورته لګو سره ډکاله زموږ شي اته نو تاسو ګټه شي ناظرین جی ناظرین دا سی سی په لخان تاسو خبر واور دی اوس په د پډرینه پختره کو یار دا تاسو کوم خبره کو یار مون شریف خان نه تاسو څنګه تاسو دا ستر دی لا ګل کرا دا یار دا دا جی دا دا یو دل تبل کا اسمال راکو وی